acabo de dejar. خفه نشینو دغه دې سوته پلان مې ویلی وي یو یو دې د سی غړ غونټې پکار دې ولی خیر خدا کنه اوریږي پکې خو ادمي دې نه وړه خا خا نو کم کم دې ګونه څنګه یو دې بس راکه بس یو غړ دې راکه او بس دې مړه دې متباکا اوریږي په بل چا په خو یو دل تر دې سړي علي سمیم ندی ویلی چپ شکانه سمیم ندی ویلی پتہ ہے پخوی کو مم پکی غوخه کما چو غریب خانی کی تو پکی دوق مور غوخه وا چو زر راو ز شابه ان دا والا ها او و استاد اساری نشتا مانا دی خپل سر ته دی کتلی دی خو بس وری جی پکی پخوا کنا سلا خبری کیڑی او کنا وی دتا گورا تلگرام دی خو دی خو دا راو دی خو ولی نو دې کې خصوصه شتم نه کنه ولې دې دومره د سزان نه نیولې ده س درون خو نه ده ماړه سپین کالی مې دې کالی مې به خیر نه کې ځکه مې د سې ونی او ماړه زبر دا هم څه پیغام سره ده ماړه براله کا زرکاوا گون ماما دے سلام علیکم اور ار پخیر جو تکڑا تو تازہ څنګه چل ماما اوری جو می ولاد لی گلی بی نا اوری جو پسینے ام راغلے ہاں مال اعظم دیگ راکا دیگ در کا او کنا بے سید ارے کسنگ چل دے اور ار ولی ولی بدل بدل کون دیکھ کاری خدا خدا وعدنا مخ کے خود سینے میں وعدنا بادر سڑے ہم دچ کی گدی تراوڑو ماتا ہزا ور سراوڑو استاد صاحب دیک دیوار او بس یار بس ودری گا خا ودری ودری خا شیخ بھائی کا ودری صاحب کا او استاد دام والا دا چیرے زمو خو یو دی گو یار مبارک دی شدیق دی بچے راوڑے بچے دی او کنا او یار ذات ډیره مهرباني یار بس خپل حق دی دی بچے راوڑو وا بس بس خزه بس شو الله دې مات زار سمه خدي خمه خد ستار خدي خ والله دی بچے راوڑے دی کاکا په خیر سلام علیکم بچی خیری په خیر طبیعت ته خده کاکا دغه مې ویلی خبره مې درته کوله وای کنه وای خبره کا یو دشي دوه دومره دی ګونه مې پکار دي مړستا خودونه پکار دي زبر الله دونه درکم خازه زر بس مدرګم بس اورو بس والا ها والا بس ایشو بس ایشو لا والا بچے ګورا دی ګونه خوړی کنه واړه حامل دی ښا چې بچی مچی راوړل ډایرک به راوړی ښا ښا سیدا بس بچی نه تراوړم بس سیدا کنه مړستا غون دې کس خو درځي کی پیدا شي انا کزان ټیټ کا خدي ګونه ډیر زیات دي مستر ټو ټیټ کې خېجو چې نه وخت کې وروګا لګا فوګي رازا دي ګونه ولایم ماما په خیر و جوړ په خیر سلام علي یار څنګه طبيعت دې خدي مړه بلې سلام وکې خو مالې راک خبر خیر خو مو خیرو ما لا غزم دي ګونه راکا دي ګونه هاو کنه آغه دی ګونه اته دی ګونه می چې دا نه راوړو او کنه اوس خو به ډیر شي وی زرج می راوسته شاګرد می راوسته ده اخو مړ شو اخو مړ شو وای څنګه مړ شو ولی مړ شو دی ګونم چا مړ کړي
الله دته ګوره ولی بچی راوړی شي یو مړ کېږي به نه بچی راوړل عملیه ته ماته کړو بچی مړه شو دېګونه دې مړه شو ځه هلکه نه خدای دې کړو مونږه دې کړو سره یو خو بچی راوړی کنه